بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من نن ورځې درسي موضوع د هغه غدواتو پیژندل دي چې افرازات د هضمي سیستم سره رابطه لري. د تېرې ورځې په درس کې موږ وویل چې هضمي سیستم د څو برخو نه جوړ شوی، چې عبارت د خولې، بلوم، مرۍ، معده، وړې کولمې او غټو کولمو څخه. خو یو تعداد غدوات چې افرازات د هضمي سیستم سره رابطه لري، دا هم د هضمي سیستم د عنوان لاندې څېړل کیږي. دا غدوات عبارت دي د سلیوري ګلاند یا د لایوي غدواتو، ځیګر او پانکراس. نو نن زموږ د درس موضوع دغه غدواتو سره بلدیت دي. اول راځو لایوي غدواتو ته. لایوي غدوات په دوه ډوله دي، چې یوې واړه لایوي غدوات دي او بلې غټ لایوي غدوات دي. واړه لایوي غدوات په بې شماره تعداد د خولې په جوف او د ژبې په شاوخوا کې موجود دي، او غټ لایوي غدوات درې جوړې دي چې عبارت دي د پاروټید ګلاند، سب مانډیبولر ګلاند او سب لینګوال ګلاند. پاروټید ګلاند د غوږ په قدامي شکلي برخه کې موقعیت لري او د وارټون ډکټ په واسطه باندې د خپل افرازات، د سټینو ډکټ په واسطه باندې خپل افرازات د خولې جوف ته تخلیه کوي. دا کانات 15 سانتي متره اوږدوالی لري. سب مانډیبولر ګلاند د مانډیبولانه لاندې پرتې دي او د وارټون ډکټ په واسطه باندې، چې دا هم 15 سانتي متره اوږدوالی لري، د خولې جوف ته تخلیه کوي. او بلې سب لینګوال ګلاند دي، چې دا د ژبې لاندې قرار لري او د ریوي نس ډکټ په واسطه خپل افرازات د خولې جوف ته تخلیه کوي. دغه ټول غدوات په مجموعي ډول د ورځې د 800 نه نیولې تر 1500 شي پورې لاب د خولې جوف ته تخلیه کوي. یا په بل عبارت، په هره دقیقه کې بغیر د خوب نه نیم شیشي لاب په خوله کې افرازوي. او دغه لاب د خولې په جوف کې مختلفې وظیفې سرته رسوي. یوه مهمه وظیفه د لعبو دا ده چې د هضمي سیستم په افرازي وظیفو کې بیا خبره کیږي، خو مهمه وظیفه د خولې د جوف او د غاښونو د انساجو ساتل دي د مایکرو ارګانیزمونو څخه. په خوله کې په زیات تعداد باندې پاتوجن مایکرو ارګانیزمونه وجود لري، چې دا پاتوجن مایکرو ارګانیزمونه د لعبو په واسطه په مختلفو طریقو باندې د منځه ځي. یو طریقه دا ده چې د لعبو واسطه د خولې جوف د مایکرو ارګانیزمونو نه وینځل کیږي. څنګه وینځل کیږي؟ که لعب د باندې توشي، هم مایکرو ارګانیزمونه د باندې خارجیږي، او که معدې ته تیر شي، هم د خولې جوف د مایکرو ارګانیزمونو نه خلاصیږي. دلته یو سوال پیدا کیږي چې که دا مایکرو ارګانیزمونه هضمي سیستم ته تیر شي، نو هلته د یو شمېر ناخوالو د منځته راتلو سبب کیږي. نو د دې ځواب دا دی چې په هضمي سیستم کې د دې د منځه وړلو لپاره نور میخانیکتونه په کار شته چې هغه د منځه وړي. دا لایوي غدوات شو. بل ځیګر دی. ځیګر د هضمي جهاز یوه لویه غده ده چې په رایټ اپر کوادران کې د حجاب حاجز لاندې پرته ده. ډېرې وظیفې لري، خو مهم وظیفې عبارت دي د واسکولر فنکشن، میتابولیک فنکشن او سیکریټری فنکشن. من ځیګر صرف او صرف د افرازي وظیفو د نظره د څېړنو لاندې نیسو، چې مهمه وظیفه چیرې د صفرا افراز دي.
چې په جګر کې جوړیږي دا چې څنګه جوړیږي او بیا څنګه د سفرا کا چول راځي او بیا څنګه د کامن بای ډاکټر تلاري ډوډینام ته راه رسیږي د ازمی سیستم په افرازي وظیفو کې به په تفصیل سره په دې باندې خبرې وکړو. جګر څو قسمه حجرات لري چې عبارت دي د فرانشیما سل، چې د جګر ټولې استقلابي وظیفې پکې سرته رسیږي، کوپفر سل چې دفاعي وظیفې سرته رسوي، او بلې مسل چې هیپارین افرازوي. د دې جملې نه پارنشیما سل د جګر خپل حجرات دي چې مختلف قسمه وظایف سرته رسوي یا استقلابي وظیفې پکې سرته رسیږي. کوپفر سل دا دفاعي حجرات دي یا په بل عبارت د ریتیکولو اندوتیلیل سیستم هغه ګروپ حجرات دي چې د دې سیستم نمایندګي په جګر کې کوي. د مونوسایټ حجراتو نه منشا اخلي. مونوسایټ حجرات کله چې د اړوکو په مغز کې جوړ شي په اول قدم کې د مایکرو ارګانیزمونو سره د جګړې قابلیت نه لري. کله چې انساجو ته ورسیږي محیط ورته مساعد شي، غټ شي، لایزوزومې د انزایمونو نه ډک شي، نو بیا جنګ ته آمده کیږي، بې نوم بدلیږي او په څه باندې نوم باندې یادیږي، په ماکروفاج په نوم باندې یادیږي. دغه ماکروفاج د وجود په مختلفو برخو کې مختلف شکلونه او مختلف نومونه لري. مثلا په پوستکي کې همدغه ماکروفاج د هیسوسایت په نوم باندې یادیږي، همدغه ماکروفاج دي په دماغ کې د میکروګلیا په نوم باندې یادیږي، همدغه ماکروفاج دي په سږو کې د الیولر ماکروفاج په نوم باندې یادیږي، همدغه ماکروفاج دي په تورو کې د ریتوکولم سل په نوم باندې یادیږي، همدغه ماکروفاج دي چې په جګر کې د کوپفر سل په نوم باندې یادیږي. نو کوپفر سل د ریتوکولم اندوتیلیل سیستم د ماکروفاجو هغه ګروپ حجرات دي چې د دې سیستم نمایندګي په جګر کې کوي. نو کله چې مایکرو ارګانیزمونه د عظمي سیستم د لارې وجود ته راداخلیږي او د جګر نه تیریږي، نو په جګر کې کوپفر سل ځای په ځای شوي او داسې یو قوي تلاشي منځته راوړي چې اینن د یو فلتر حیثیت لري چې هیڅ قسمه مایکرو ارګانیزم د دې نه روغ نشي تیریدی او په یو ثانیه کې سل مایکرو ارګانیزمونه د منځه وړي. بلې مسل دي. مسل هغه حجرات دي چې د وجود د اویو په جدار کې او خصوصا د وړو اویو په جدار کې په زیات اندازه وجود لري او ډېرې وظیفې نورم لري، خو مهمه وظیفه چې زموږ او سره دلته کار دی هغه د هیپارین افراز دي. هیپارین افراز دی. هیپارین چې دی؟ هیپارین یوه انتي کواګولانټ ماده ده چې په داخلي ویایي سیستم کې د وینې د پرنټ کېدو یا کواګولیشن یا لخته کېدو او یا خټه کېدو مخه نیسي. دا حجرات په زیاته اندازه په جګر او سږو کې وجود لري. دا چې ولې په جګر او سږو کې زیاتي؟ ځکه چې دلته د وینې د کواګولیشن خطره زیاته ده. دا چې ولې پکې خطره زیاته ده؟ ځکه دلته د وینې جریان سست دی. د وینې سست جریان د وینې د کواګولیشن یا د علاقه سره څه رابطه لري؟ هر څومره چې د وینې جریان څه شي دلته ډیره وینه راټولیږي. چې ډیره وینه راټوله شوه نو د علاقه ټول فاکټورونه په یو ځای کې راټولیږي، فعالیږي او چې کله فعال شو نو په داخل د رګونو کې د وینې د کواګولیشن سبب کیږي او بالاخره ترامبس او امبولي ته زمینه مساعدیږي. د دې نه وروسته بله غده هغه پانکراس ده. پانکراس یوه غټه غده ده چې د سپي ژبې ته ورته شکل لري، د معدې نه لاندې د اثنا عشر په انحنا کې پرته ده. پانکراس دو برخې لري چې یو یې اینډوکراین برخه ده او بله اکزوکراین برخه ده. اینډوکراین برخه یې څو ګروپه حجرات لري چې یو د هغې نه الفا سل دي چې د حجراتو 50% تشکیلی. دا حجرات
ګلوکاګونی فرازی او ګلوکاګون یو هورمون دی چې د وینې د ګلوکوز سویه لوړای بل ګروپ یې بیټا سیل دی چې د حجراتو 80% تشکیلوي دا حجرات انسولینی فرازی او انسولین یو هورمون دی چې د وینې د ګلوکوز سویه راښکته کوي د حجراتو په واسطه د ګلوکوز مصرف زیاتوي نو ځکه د وینې د ګلوکوز سویه راښکته کیږي بلې دلتا سیل دی چې د حجراتو 10% تشکیلوي دا حجرات سوماتو ستاتین یا ګروت هورمون انهیبیټری هورمون افرازی دا هورمون چې شي کوي دا د یو طرفه د ګروت هورمون په افراز کې کموالی راوړي او د بل طرفه د هضم او د جذب پروسه ځنډوي دلته سوال پیدا کیږي چې دا هورمون خو چې د هضم او د جذب پروسه ځنډوي دا خو وجود ته تاوان شو دا وجود ته تاوان ځکه نه دی چې د همدې هورمون برکت دی چې د سهارنۍ غذا په واسطه کس کولی شي چې ورځني فعالیتونه تر غرمې پورې اجرا کړي د غرمې د غذا په واسطه کولی شي سړی تر شپې پورې اجرا کړي که چېرته دا هورمون نه وي نو ټوله ورځ به د ډوډۍ خوراک نه بغیر بل کار نه وي بل پی پی سیل دی چې پانکریاتیک پولیپپتاید افرازی او په دې باندې به د هضمي سیستم په افرازي وظیفو کې بیا په تفصیل سره خبرې وشي د پانکراس بله برخه عبارت ده اګزوکراین برخې څخه ده اګزوکراین برخه د دوو برخو نه جوړه شوې ده چې یو یې اسینای او بلې کناتونه اسینای څه معنا اسینای دغسې یو کڅوړه مانین د ساختمان ته اسینای ویل کیږي اسینای مختلف قسمه انزایمونه افرازی دا انزایمونه د څه شي دپاره دي د غذایي موادو د هضم دپاره دي موږ مخکې لوستي چې د انسان په واسطه په ورځني ژوند کې درې قسمه غذایي مواد مصرفیږي چې یو د هغې جملې نه کاربوهایدریت دي نو د کاربوهایدریتو د هضم دپاره امایلیز افرازی په همدې ترتیب د شحمیاتو د هضم دپاره پانکریاتیک لیپیز فاسفولیپیز او کولیسترول استریز افرازی او په همدې ترتیب د پروتینو لپاره تریپسین کیمو تریپسین او کاربوکسی پولی پیپتیدیز انزایمونه افرازی همدغه انزایمونه د غذایي موادو د هضم سبب کیږي کناتونو برخه چې شي کوي دا سوډیم بای کاربونیټ افرازی کله چې دغه ټول افرازات سره جمع شي پانکریاتیک ډک د لارې راځي او د وډي د ماسیرې د لارې ډوډینان ته راداخلیږي سوډیم بای کاربونیټ شي کوي سوډیم بای کاربونیټ دوه کاره کوي چې یو معدوي اسید په ډوډینام کې خونسا کوي په معده کې یو انزایم دی چې د پیپسین په نوم باندې یادیږي دغه پیپسین د خپل فعالیت لپاره دغه به اسیدي محیط ته ضرورت لري او دا اسیدي محیط ته هایدروکلوریک اسید په واسطه باندې دې ته مساعدیږي خو چې کله ډوډینام ته راتیر شو د پیپسین فعالیت د منځه ځي نو اوس دلته دوه کاره کیږي یو دغه اسید چې د معدې نه ډوډینام ته راتیریږي دا په ډوډینام کې د اثر د جوړېدو سبب کیږي نو هایدروکلوریک اسید دغه سوډیم بای کاربونیټ چې کله دلته راورسید هایدروکلوریک اسید په ډوډینام کې خونسا کوي او په ډوډینام کې د اثر د جوړېدو مخه نیسي
بل کار چیه کهی بل د پانکراس پروتولیتیک انزایمونه چه عبارتی ده تریپسین کیمو تریپسین او کاربوکشی پریپیپسی دیستخا ده دیو ده پار ده تا کلوی محیط برابره ده انزایمونه پروتولیتیک انزایمونه دی ده پروتینو ده آزم سبب کیگی او پا خپل فعالیت ده پار کلوی محیط تزارت لری نو دلتا ده دیو ده پار کلوی محیط برابره پروتینونه چې په معده کې د پیپسین په واسطه باندې هضمیږي هغه اسیدي محیط ته ضرورت لري دې ځای کې محیط کلوي کیږي نو پیپسین په دغه برخه کې خپل فعالیت د لاسه ورکوي دې انزایمونو ته زمینه مساعدېږي تر څو د پروتینو د هضم سبب شي او بس د توجه نه مننه.